د انارو صادرونکي او بڼوال وایي سکهال یې د انارو صادرات لوړ شوي خو زیاتوي چې حکومت نه دی توانېدلی د دوی حاصلاتو ته بازار موندنه وکړي. دوی وایي چې اوسمهال یو من انار په بازار کې په 300 افغانۍ پلورل کیږي. دغه بڼوال له حکومت څخه په دې برخه کې د همکارۍ غوښتنه کوي. کاروبار کړي مې دي په لک افغانۍ موټر تمام سي، دلته چې خرڅ کړو وروره 80,000 او 100,000 جوړوي. سر دې په خلاصو دغه مو بازار دی، نو ښه یې بولې کې بد وروسته یو زمینه مسایه ده کې پاکستان ته صادروو. د دې ځای څخه پر پل چرخي باندې غله کښېنولې دي، پر هر موټر باندې به موږ 10,000 کوچ د خپل موټر مژاړو. ټوله شان قانوني غیر قانوني نه. د کرنې او مالدارۍ خونې مسؤلین هم د انارو لپاره د مارکیټ نشتون تاییدوي او زیاتوي. په داسې حال کې چې اوس مهال د انارو موسم دی خو حکومت یې ملاتړ ته هیڅ اقدام نه دی کړی. نن سبا چې بیا دیقان سږ کال یو کال ته چې همداسې صدمه ویني، دوی مجبور ده چې نور لارو ته لاس واچوي، مجبور ده چې دوی بیرته کوکنار وکړي. د افغانستان د صنعت او سوداګرۍ وزارت بیا وایي چې د انارو صادرونکي باید خپل تولیدات معیاري کړي. مسؤلین وایي چې نورو هیوادونو ته د صادراتو لړۍ روانه ده. ما باید به طرف معیاری شدن پیش بریم. سکتور خصوصی ما، این خواهش از سکتور خصوصی ما است که باید معیارات جهانی و معیارات کشورهای منطقه و جهان را حتما باید رعایت بکنه. د کرنې او مالداری وزارت مسؤلین وایي چې تیر کال افغانستان 250,000 متریک ټن انار تولید کړي وو، چې له دې جملې 15,000 متریک ټن انار بهرنیو هیوادونو ته صادر شوي.